डॉट पर क्लिक कई दल्ता बोली कई MS Access बोली कई अचे कल MS Access बोली कई दल्ता बस क्लिक कई ब्लैंक डेटाबेस او د ټولو اول به تاسو یو ټیبل جوړ کړئ دا د دې موږ نوم ورکو پروجیکټ 001 پروجیکټ 001 د دې نوم شو صحیح ده کریټ موږ به ویو ډیزاین ویو او د ټولو اول موږ چې سټوډنټ ډیټابیس جوړو نو دلته بس ورکو سټوډنټ بولی کو موږ هاسپټل ډیټابیس هم جوړول شو موږ مختلف قسم ډیټابیسز موږ جوړول شو صحیح ده نو داغه لپاره به ډېر شي طریقې دي خو بهرحال د دکاندار لپاره مې ډیټابیس جوړول شو نن موږ د سکول جوړ کو ځکه تاسو سکول سره ریلیټډ یې تاسو کمپنیز او داسې خاص لاندې دي کلیر شو نو زموږ سره د ما سټوډنټس نیم ورکو اوکې مې کو په دې کې به زموږ سره راشي سټوډنټ آی ډي صبر راشي دا سټوډنټ آی ډي چې دا به زموږ سره پڅ کې شي اټو نمبر کې وشي دا شان بیا په نیم شي صحیح شو نیم بیا فادر نیم ایڈریس په پڅ کې شي میمو کلاس نمبر ډیټ اف برث او एडमिशन डेट इसी तरह ना या बा 10 दीदी पूरा या बा परस का पिक्चर बो सरम राशि او अटैचमेंट कना सिंपल और जोड़ो वरस्तो पे कि रो कार सेवा को कना नन सिर्फ दरी आगाज को लगा डिजाइनिंग वाला को तासो डिजाइन तासो वीने सॉफ्टवेयर संग जोड़ेगी लगा नमादी ले कंट्रोल एस वर को दा बदले किसे कम दा क्रॉस कम दा टेबल ची कम दे दा ददीना बोस में फॉर्म जोड़ो ददी दा पर तासो क्रिएट क्लिक कई फॉर्म डिजाइन पदी बानी पर लोगो तखपली इदारी ची कम दा गोला गोई او लोगो چې कब से प्रते बोला कोई दावी सर वही टाइटल बोला कोई फॉर एग्जांपल ठीक जी दमा कंप्लीट दागो सही ده वस چې موږ با سکو دا شانتي موږ به کلیک کو اډ ایگزیسټینګ فیلډ کنه او دا سچ دي دا په دې خو اډ کو دا خو ځړی خبرې دي په دې څه مسله نشته کنه وړو تر چا څه کوېسچن کول شي منګه با دې نوم شو زموږ سره سټوډنټس STUDENT سټوډنټس د دې پام نوم شو صحیح ده او منګه پکې څه چینجز ونه کړ سوري جی دا یو چې دا پر ټیبل لپاره دا بل چې دا پام شو صحیح ده ها دا کلیر شو او دا پکچر چې کوم دی دا منګه دیز طرح اوچت کو دې پوي وو شو یو بیا په دې کې هغه سبمټ پام باغې پويږي کنه بٹن نه واخلې او دلته کې تاسو جوړ کړئ ریکارډ اپریشن اډ نیو ریکارډ نیکسٹ او دلته وتوري کوي فار ایگزامپل سبمټ پلیز ریکارډ یا څه بٹن سنوم ولا تاسو ورکوي بیا کې لوکټي غټوي بیا غیله تاسو سایز ورکوي دا غزړی خبرې دي بورډ کوي دا دي شو وسو د دې لپاره موږ ورکو کنټرول اس دا فارم زموږ سره د سیو شو د دې نه بس موږ څه کولای شو موږ خپل سټوډنټ صحیح ده خو سکول والا دا فارم ودا نه پیژني کنه هغه د جافو دا کنفیوز شي دا څه دی لکه دیو چې موږ اول د دینه یو سافټویر ډیولپ کوم د دې ډیټابیس نه اول موږ یو سافټویر ډیولپ کوو صحیح ده نو دا ټیبل پر ټول اول غیب کړي دي خو بیا ضرورت نه راځي کنه راځي ودا نه راځي په دې ټیبل رائټ کلیک کوي څه کلیک کوي ټیبل پراپرټي او څه نه هوږي هډن اپلای اوکې دا خو لاړ غیب کډیټ اساسا به دا ټیبل ته زی او چې څونکي ضرورت درې د کولالو نه راځي بل لا لګټي دا غم ته خطرناک هم دي چې څوک په ګوتی ونه دا خو لاړ شاته کې خو دې ټول کې پوښښ وکنه اوس ما پوښښ ریپیټ کما ته پوښښ لګا دی ته پوښښ ته ټول پوښښ دا مسله خو حل شو اوس موږ سافټویر ډیولپمنٹ راځو صحیح ده نو د سافټویر ډیولپمنٹ لپاره موږ څه چلو کو کریټ په کلیک کو دلته کې دا مور پام زی نه کنه په دې کې ماډل ډایلاګ راوړو مور پام او باندې وسره او په کریټ کلیک کو یا وسه کلیک کوله more forms of your model dialog box دا box څه ده ځکه موږ model dialog کلیک کو موږ له سافټویر له یوزر راغی دی نه چې راغی د سافټویر لپاره یوزر دی دې کې دا کینسل او اوکې دا چې کوم دی کنه دا که تاسو د دې نه ډیلیټ کوئ لري کې دي خیر دې ته ضرورت هم نشته خو دا زموږ سره زموږ سافټویر دی تاسو سافټویر څومره اوږد دی جو امر وته دا زیاته سو غټولې او ورکې کولای شي صحیح ده د ټول اول زموږ سافټویر څه پکار ده لوګو چې دا هغه ولا کوي صحیح ده کپی لګوي کنه خو ځا تل ولا کوي نو بده بنئ بیا زموږ سافټویر باندې څه پکار دی صحیح شي
دا غي نه بعد اوس په دې کې مزید موږ له څه پکاري دا لیبل پر واخلې لیبل تاسو ښکاري کنه حضرت به کلیک کوي په ولی کوي چې سکول منیجمنت سیستم سافټویر صحیح شو دا بولی کوي او د دې نه علاوه کلاندې کې نور څه لیکل کوي لیبل راوخلې ته ولی کوي چې prepared by فرض کا اعزاز علی خان صحیح شو وازخیله سواد دا به کیسه سو انټروډکشن کنور دي سپورټ نمبر یا دا کسی بي سي پکې راولې تاسو پکې راوستې شي دا د کوم څه راځي دا د لیبل دا راځي دا ساتي د لیبل اوس کوم یو کسی بټن موږ له وکړ دا چې هغه بټن چې دی هغه څه چل کوي موږ دا هغه بټن موږ دا فارم راوړي صحیح شو دا هغه لپاره موږ څه وکړي وړو متوجه شي ها موږ یو بټن نه وایو تاسو ښکاري کنه بټن پر واخلو بټن بدل ته کلیک کوی کلیک وکړو صحیح شو دلته به اسم نه کوو دا اپریشن زموږ نه دی پکار دا بس کو کینسل وکړو دله به موږ نوم ورکو چې نیو स्टूडेंट एनरोलमेंट د دې بٹن نوم څه شو نیو स्टूडेंट एनरोलमेंट دا بل راغټ کو او دا بوتم لګ بورډ کو دا بٹن چې کوم دی دا زموږ د سافټویر ولنې بٹن دا نورې بٹنې به دا ټول د بٹنونو ډک سافټویر ډېر شي فنکشنز ودا کوي ولنې زموږ کار دی چې موږ یو بٹن جوړ شي چې هغه موږ ته د فارم راځي موږ په انټری کوو بیا باندې صحیح ده نو کله چې موږ دا نیو स्टूडेंट एनरोलमेंट بٹن موږ جوړ کړل نو موږ خو دې سره هیڅ دا مو نه کوو او په دې به موږ صرف په دې بٹن باندې رائټ کلیک کوو او څه کلیک کوو پراپرټي کلیک کوو شي موږ ته به دا آپشن نشي تاسو خیال لګا نه په دې آپشن کې موږ ایونت کلیک کوو څه کلیک کوو ایونت دا خبره نه سره یاد وساتئ یو بل ته بیا وایم ګوره وړو بٹن تاسو جوړ کړل وګورئ کاینات دی وګوره دا بٹن می راغستا دلته کې می ډرا کړل صحیح شو دې سره به اسم نه کوم دا بس کم کینسل نوم هم خیر د رستو اور کې ضروری نه دی صحیح ده رائټ په کلیک کې اوس کلیک کړئ پراپرټي څه کلیک کړئ ایونت په ایونت کې دا نه خی نه تاسو په ایونت کې ان کلیک ته مخامخ ولا ښکاري دا څه شي نه ده دا کوم څه نه دا درې نه چې کوم دي دا کلیک کړئ دلته به تاسو راشي سبب دې کوډ بولیډر شي کوډ بولیډر وکړئ نو کله چې تاسو کوډ بولیډر کلیک کړئ نو بیا به څه کلیک کړئ اوکے به کلیک کړئ چې اوکے تاسو کلیک کو په دې کې به تاسو یو کمانډ ولیکئ صحیح شو هغه کمانډ دا دی چې do cmd ولیکئ یعنی do کمانډ ډاټ کلوز سپیس ایکټ فارم دا ایسی فارم یعنی ایکشن فارم صحیح شو او کاما او me ډاټ نیم صحیح شو د دې سره به اسم نه بلل چې یو ولیکئ do command dot open palm او دلته وو په خاطر دا فارم موږ څور کړل دي स्टूडेंट्स فارم موږ دی کنه بس دغه هغه به تاسو وکړئ صحیح ده وګورئ وته وړو دلته ولیکئ do cmd بیا ډاټ کلوز دا کلوز په خپل راغی کلوز صحیح شو جی او سپیس ای سی پام دا ای سی پام راغسته او بیا کاما بیا ولته ولیکئ ام ای ډاټ او می ام ای ډاټ می ولیکئ کلیئر شو ام ای ډاټ می چې تاسو ولیکو دا ډاټ می ډاټ نیم می ډاټ نیم ولیکئ بیا ولاندې ښکته په انټر راکوشئ بیا ولیکئ ډو cmd ډاټ اوپن پمپ کې دا راغی صحیح شو سپیس کم پمپ स्टूडेंट्स کدا ست هیری دا مینیمایز کړئ د زده کوي چې زموږ د پام نوم سره اس ټي یو ډي स्टूडेंट्स په اس پکې غټ تر دې خبرې په خیال ساتي ښا نو چې شه د स्टूडेंट اس ټي یو ډي स्टूडेंट्स اند اس سره وکنه بیا به دا سیو کلیک کړئ دا نه خی نه دا به کلیک کړئ ا دې له بنوم ورکې فار ایگزامپل د موږ د دې په دغه نوم شو سافټویر د دې نوم شو سنوم شو او سبق کلیک کړئ اوکے بیا به دا کراس کړئ صحیح شو جی چې دا تاسو کراس کو نو دا ویو به کلیک کړئ سبق کلیک کړئ پام ویو
دا فهم دا زموږ سره زموږ سافټویر شو. تاسو ته فکر دی که نه، خو موږ یوه غلطي وکړه. هغه غلطي دا ده چې موږ خپل بټن له نوم ورنه کړو. نو دا سافټویر باندې چې تاسو له پاسه رایټ کلیک کوئ او دغه کلیک کوئ دا ډیزاین ویو که نه، نو په دې بټن باندې تاسو انټر نیو سټوډنټ دا د دې نوم شو. صحیح ده. د هغې له تاسو بورډ او سایز ولم لږ شانتي غټولی شي. صحیح ده. اوس تاسو کنټرول اس ورکوئ او بیا واپس دا یا کراس کوي یا پام ویو ته واړوئ. دا سافټویر چې تاسو اوس اوپن کوئ نو دا انټر نیو سټوډنټ چې تاسو کلیک کوئ ډایرکټ ته څه راځي؟ پام راځي. خو اوس په دې پام کې یو بټن پکار دی دلته بره چې هغه زه کلیک کوم او دی بیک هغه خپل سافټویر ته ځي. صحیح شو جي. نو د هغې دپاره بیا تاسو دلته کې ویو کلیک کوئ او څه به کلیک کوئ؟ ډیزاین ویو. د دې پکچر نه لاندې دلته یو بټن جوړه کوئ په دې ځای کې. دا ځای کې دی شو، دا بټن شوه، دا به کینسل کوئ. په دې باندې بیا رایټ کلیک کوئ او څه کلیک کوئ؟ پراپرټي. دلته کې به ایونټ کلیک کوئ، بیا به ان کلیک ته مخامخ څه کلیک کوئ؟ دا نه ښایي نه، او کوډ بلیډر به کلیک کوئ بیا. اوکې. نو بیا به ولیکئ چې ډو cmd ډاټ کلوز که نه، ډو cmd ډاټ کلوز او سپیس AC پام. صحیح شو. کاما می ډاټ نیم او لاندې به راکوز شئ بیا ډو cmd ډاټ اوپن پام بشي که نه. اشته کلوز وایي دا زما دا کلوز کا بل اوپن که. د دې دا مطلب دی. صحیح شو. زما دا کم پام چې دی زه چې پکې ولاړ یم دا کلوز کا، د دې لاندې چې کوم دی بل اوپن کا. صحیح ده. ها نو اوپن پام او بیا سپیس. اوس دې موږ له کوم پام واپس اوپن کی؟ سافټویر SOFTWA سافټویر نوم ولې مو ورکړی دی که نه. بیا به دا سیو کړو. دلته کې وګورئ تاسو دا سیو به کلیک کوئ. ټیک شو. او دا چې دی دا به بند کوئ. نو اوس واپس پام ویو کنټرول S پور کې. اوس تاسو هو یو غلطي زموږ نه بله وشوه چې دې ته موږ څه لیکلی وی؟ چې دې ته موږ لیکل وی چې go to home view palm view. صحیح ده. اوس پسې چلی په دې go to home باندې پسې چل کېږي واپس راځي نیو سټوډنټ go to home. دا زموږ سافټویر شو. اوس کلیر شو. یعنې دا سافټویر د دې نه به اوس ورو موږ دا سافټویر ډیولپ کوو. دا شاته اکزیسټ نه دی، دا به ورو ختموو مکمل. نو موږ نوي سافټویر جوړ کړو چې هلته کې موږ څه چل کوو. ګوره انټر نیو سټوډنټ. یو خبره بله واورئ، دا سټوډنټ پام نه دی له پاسه. په دې چې موږ رایټ کلیک کوو ویو پراپرټي په دې سټوډنټ رایټ کلیک کا ویو پراپرټي هایډن اپلای. اوکې. اوس څه پاتې شو؟ صرف تش سافټویر پاتې شو. دا اوپن کړ. دا بس دا زموږ سافټویر دی. انټر نیو سټوډنټ. صحیح شو. اوس تاسو چلو کوئ سبمیټ ریکارډ کلیک کوئ چې زه یې واپس گو ټو ہوم خپل سافټویر ته بیا راځئ. پوه شوئ پې؟ نانی کلاس نه تاسو ته فایده واخسته. امید دی چې تاسو په دې پوه شوي یي. که بیا پې هم نه وئ پوه نو دغه ویډیو دلته در کوم. صحیح ده. دا ځان نه وګورئ، دا ویډیو د دې نه پوره